نن د پاکستان خلق د بلقیس مثال ورکی چې بلقیس د سلیمان علیہ السلام په زمانه کې خزوا او باچا شوی وا. نو لا محاله خزا باچا جوړی دیش. تمره دروغ. نن د دنیا د لالچ د پاره ته د سلیمان باندې دروغ وای. سلیمان علیہ السلام دا خبره خو نه یاده چې هدهد مارغه ورته راغې او سلیمان علیہ السلام د دې سړی نه ونیو چې چرته تلی وی لالوم دی. هغې ورته ویلی وی سلیمانه ویښته مې پرېږده زړه دې راته وران کو د هغه ورځې نه ویریږه چې په کومه ورځ به تم خدای ته پیښې. د شهر سبا خبر مې درته راوړی دی. شهر سبا کې یو ښځه ده بلقیس نامه یې ده ولها عرش عظیم. قرآن کې دا قصه راځي ولها عرش عظیم یو بهترین تخت دی په هغې ناست او د دې بلقیس لاندې دولس جرنیلان دي او هر یو جرنیل لاندې یو لک جنگی فوج دی. سلیمان علیه السلام ویل خا ویل ښه ده نو زما یو دعوت یو صدې ښځې ته. سلیمان علیه السلام چټۍ لیکي انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالو علی و اتونی مسلمین. د سلیمان دا خبره خو نه یاده. د بلقیس دا خبره خو نه یاده چې سلیمان اول دعوت بلقیس ته د څه شي ورکړی. اول انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالو علی و اتونی مسلمین. انه من سلیمان یعنی از طرف سلیمان. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی او مهربان. او بلقیس په خپل زور بناز نه کوي په جنگی جرنیلانو فوجیانو بناز نه کوي. زه حکم در کوم چې راشه او مسلمانه شه. حکم در کوم. د هدهد مارغه په غاړه کې دا چټۍ واچوله او هغه په هوا یووړه. کم خلک چې د خدای شي هغې ته بیا د ډاکخانو د چټۍ رسان ضرورت نه وي. مارغان د هغې بیا پوسمېنی کوي. چټۍ یووړه او دا په تخت پرته وه او نیغه یې وله په سینه کېښوه. حیرانه شوه. جرنیلان یې راوغوښته چې دا چټۍ راغلی ده د سلیمان علیه السلام نه څه چل وکړو. جرنیلانو ورته ویل جنګ کوو ورسره څه چې د جرنیل طبیعت وي جنګ کوو. هغې ورته ویل نه جنګ نه کوو توفه ورلیږو که صرف ملایی یو په توفه به چپ شي. دا خړه خبره مې درته کړې وه هغه ورځ چې ویلې ملا صاحب د کریم نامه چې خان دی د هغه خو په قرآن کې الې زما نامه دی یو ورځ هم په قرآن کې ویل هغه ماله شپېته روپۍ راکړي. کریم خان شپېته روپۍ راکوي زه یې په قرآن کې نوم والم او ته شپېته راکړه ستا به هم په قرآن کې نوم والم. بس شپېته روپۍ ورکړې په مانځه ودرېده. په هزار کې چا آواز وکړې دا جمع خو شوې وه دا بیا څنګه جمع ودرېده. د ولدوالین چې وی ورته ویل چې ستون درهمن نصف لی و نصف لک اخست من هذا خړا لعن. شپېته روپۍ دي نیمې ستا او نیمې زما شور مه کوه چپ شه. او اغستې مې دي د دغه خړا لعین نه. الله اکبر. خړا پوه شو چې والله نامه مې په قرآن کې واغست. خوشحال شو. لعین ټکي باندې او خبیث پوه نه شو. نو خبره د ستونه درهمن ده که ملایي چپ به شي که پیغمبر وي نو بغیر د اسلام نه به په بل شي نه راضي کېږي. توفه چې ورله سلیمان علیه السلام واپس کړه. ما چې څه ویلي هغه به کوي. واتوني مسلمین راضي به مسلمانېږي به. نو بلقیس خپله را روانه شوه. سلیمان علیه السلام ورته دایې بایې پیریان او دیوانو درولي و یو اعلی عظیم الشان استقبال یې وله وکړو او په تخت ځای وله پرې کېناست. چې کېناسته اوس قرآن وایي چې دې بلقیس څه ووی. دې وویل قالت رب اني ظلمت نفسي واسلمت مع سليمان لله رب العالمين. خدایا ما دومره موده چې د نور عبادت کړو نو ما په ځان ظلم کړو. واسلمت مع سليمان لله رب العالمين اوس مې په سليمان عليه السلام اسلام راوړو
ایمان میں پیراوڑو خو خدای پاکوی چی ور سر دام ہوئی چی دی یاری نا دا نچی زی سلیمان نا یاری دم زمبات شاو ما دا اسلام میں ولی راوڑو للہ رب العالمین خاص دا خدای دا پارا سلیمان علیہ السلام دا پا نکا بیا واغستا اس دا چرتا ثابتا ندا چی دا سلیمان علیہ السلام نا رستو بلقیس چی دا بیا بادشاہ شوی وا دا چرتا نشت نو تا دا بلقیس مثال سنگا ورکے قرآن او حدیث کے او خایا چی دا سلیمان علیہ السلام نا رستو بلقیس بادشاہ شوی وا بس خبر خلاصا نو دا دی وجن عزیزانو ارا خبر کی احتیاط پکاری سوچ پکاری نن دا کتاب چی چا لکلے دے دا انگریز پا ملکی لکلے شوے دے او انگریز زمونگ دشمن دے مونگ تا قرآن ویلی دے ستا پدی ملکی قرآن ویلی دی چی لا تتخذ الیہود و النصارا اولیاء یہود و نصاراو تا با دوست نوائے کچا اویل چی دا انگریز زما دوست نو پٹکی کافر شو ستا پدی ملکی داورے دو نوے دلی دو ہوئے چی پدی بیس کے انگریزانو دا بڑا بیر بیس کے او دی انگریزانو لبا خزی چا بوتلی چا بولا بوتلی ننستا پدی پی خور کی راشی جدر توخ ہے خزا دا او خزی پیدا کئی سپلائر دا سڑے دے او خزی ساتری دی راشی فی الحال ستا پلاور کے ایرہ منڈائی کے سوک ناستی دی دا چا لونہ دی دا چا خزی دی یعنی 42 کال حکومت پا دی اس ایکشن وانا غستو چی خزا دی خزا والی سپلائی کئی او سڑے دی خزی والی سپلائی کئی بیا دا ڈمی چی دی دا ڈمی دا خون دا چا لونہ دا چا خوین دی کنا دا شپی سوک راولی او پا دی کلو کی پا ودنو کی گڑائی قرآن خویلی دی چی داستا خور دا نو تخپل خور رو باسی او پردو سرو کی گڑے نو پردے ڈم راو استل او وعدہ کی گڑو لو خپل مور او خور او خزر استل دا یو برابر دی تا دی بے غیرت قوم با کم کم ویر جاڑے کم غم بے جاڑے منزو نا کوئے زتا سنوی نم ڈاکٹر او مولانا زان نا پٹی گی مولا دی پا تختہ گوری او ڈاکٹر دی پا جوند گوری ما پا تختہ لی دلی ای ما نا پٹی منزونم کوئے گیری مم پریخی دی او دپڑو باجو سرم روانی لگتے لر روانی سوکو کلی کلولی کینا دس پی بچیا کلی کلولی دا واللہ کے حکم واللہ کے حکم کلولی ستا ہوئی او زمان مری لبا سوکن رازی کن دا خلق چی زمر شمو مال راشی کما خدای بخیم واللہ کمی او بخیم تس خلق دے وادل ابا نرازی پتندر دیو لگی خدای دی اڈوران ہوئی سلام برابان دینا جی دوی سلام دی خدای پتندر ہو لگی سلام تا سو پوئی گئی سلام خستا ملکی رسم دے پا سلام تا پوئی گئی تا سو وائی پا ایمان چی تا سو تا پتا دے چی دی سلام فلسفہ صدا چاہتا چی وائی سلام علیکم دی فلسفہ صدا دی فلسفہ دادا سلام علیکم دا مانا چی زما دا لاس او دا جبی او دا خپونا چی سمر زرار دے ما خدای سر وعدہ ہو کچھ تا تبیہ نہ رسو دا سلام دا مانا تا سوائی پی ایمان دا مانا مد نظر تا سلام اچھا ہوئی پسا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یا دا زمونگ دا غچی دی دا شاخی تا خی زمان سائیکم مانا دا جی خدای دی سرسام کا بیڑی دی غر کا شاہ کور دی اوران شاہ سائیکم پس پتہ سلام پی وعلیکم السلام دا مانا چه زما د جبی او د لاس نه چې څومره ضررونه دي ما خدای سره وعده وکړه چې تا ته به نه رسوم نو سلام علیک دا معنا ده و علیکم دا معنا ده او د سلام نه بعد ته وعلیکم هم ووایو چې بیا تیر شي نو ملګرو ته څه وایې چې دا څوک لاړو نو عزیزانو خبره دا ده چې هغه یو سړی وویل نشته بیشته هیڅ نشته نشته بیشته هیڅ نشته نو شته هیڅ هم نه زما ورځ تیریږي ایمان مضبوطیږي داغا بزرگ پا داغا چی مال دی قبر کشف رات ہوکا چی او مڑے زو گورم پا دی قبر کی اگا چی دی ادیرہ باندی دا سے نظر وا چولو سترگی پٹکڑے ورط ما تیوی بچیا پا دی ادیرہ کی دا سے مڑے نشتا چی وی گورے اوڑا دی خوشحال شی دا ٹولوی پا قبرونو کی ناس تی وقی تی غسی گی لگیا زمونگا دیرے دا قبر تا دور تا نورون دی زمونگ قبرون چی دی آد لڑا مانانو
کورو ندی. نو عرض میں داو عزیزانو چی دا جرات با پا لندن کم چا نکولے نبا پا امریکا کی چا کولے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق نازیبا الفاظ علی کی یا دا ازواج متحرات متعلق اغا ازواج متحرات چی دا چا صفائی دا اسمان نا قرآن ویلے وا یا سپید را پاسی او دا غی متعلق دا نازیبا الفاظ وی خو منکی ایمان نیشتا که منکی ایمان وی ایمانو گو رئی منگور تا شیگان ویو منگور تا چوویو منگور تا چوویو زمان پوزی غو سکلی دا پاکستانیانو دا ایران خمینی چه لس لکا ڈالر اینام باورکم کدا سڑے جونده چارا مال راوستو لس لکا ڈالر باورک یو شیه مولا خو دمرا لوی جرت کئی های برحال ما من پدی که لگی دلیو چه ولایت تامه ده و غیر تامه ده و غیر تامه که دیشی و تامه نشی که ده و لانه که دیشی و دنگلی که دیشی آدم بیر جمال خبر ده الکویشتی وی جلال نگی در بوی علال پا آرام که نی اس میں پاس چاہتا وی وی چه زمون کلی که لانجا ده چه منز کی گی و نکی گی و لانه ما ورته الخبر ده ده چه دا خزا چا که نو لی دا غد جنازه با کوئی که نبی کوئی که ماشومی اوشو پا غوک که بی بانگ وروائی که نبی وروائی که واده اونو الغطو من الغطی و الوکان پیشو سرو لبیزهی که نزهی نو چه دا دادان ورائیم نشی پریخوه جنازهیم نشی پریخوه گنه جی او که نو لگی دا خدایم خوار نکه لگا قلو کهی لگ سڑی توب کهی چرتا پا خبر ازان پوی که در قیامت پوری با کانه در پوری تڑلی سر با در پوری نی در قیامت پوری اوی من چی می گویم او تنبوری ما چی می گوید واقعات سدی حالات سدی اس ما تو آیا چی پا دی ملک لوی جهاد نن چی پکار دی دی دو پارا پکار دی چی دو سلوی اخکالا که داد قومی سملے ممبران ولی پا دی ملک اسلام را نوست هر یو ممبر دی اسلام پا نوم ووٹ اغسته دی اسلام راضی والے نہ ہو کہ نہ راضی نو تالی سٹا تپا کے ناست والے بیا استیفا والے نہ ورک دائی چا منوے کو بس چی وقت راشی منگا وقتی خلقیو پا دے کچرولا چی ورشی چی آوازو کی چلکے او گوا پکار دے دو سوا برا منڈی کی چی گوای در باندے کیوں خدا کباپا روٹائی کرا باندے خور نو منگ دے کباپا در روٹائی گوا آنیو او یا مالی دارانیو پا لس روپے باندے سٹیمپ لگو